په داسې حال کې چې ټاکل شوی محمد اشرف غنی د راتلونکي پنځشنبې په ورځ د دوهم ځل لپاره د افغانستان د ولسمشر په توګه د لوړې مراسم ونیسي، خو د امریکا متحده ایالاتو له ښاغلي غنی څخه غوښتي چې دغه مراسم وځنډوي. رویټرز خبري اژانس ته دوه باخبره سرچینو له قوله ویلي چې امریکا متحده ایالات اندېښنه لري چې د غنی د لوړې مراسم به په افغانستان کې ټاکنیز کړکېچ نور هم پراخ کړي او همدارنګه به د امریکا په مشرۍ د افغان سولې بهیر خنډ سره مخامخ کړي. دغه سرچینو ویلي یا د اندېښنې ته په کتو د افغان سولې لپاره د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد له تېرې یوې اونۍ را په دې خوا په افغانستان کې دی او هڅه کوي چې ولسمشر محمد اشرف غنی د لوړې مراسمو ځنډولو ته وهڅوي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت او سپینې ماڼۍ په دې اړه رویټرز ته ځواب نه دی ورکړی او په واشنگټن کې افغان سفارت هم له څه ویلو ډډه کړې. تر دا مهال افغان حکومت او د امریکا د بهرنیو چارو وزارت په دې اړه تبصره نه ده کړې. روانه اونۍ پر کې یوې سرچینې رسنیو ته تایید کړه چې ولسمشر محمد اشرف غنی یو کمیسن ته دنده سپارلې چې د راتلونکي پنځشنبې په ورځ د نوموړي د لوړې مراسمو ته چمتووالی ونیسي. عبدالعبدالله هم ځان په تیرو ټاکنو کې بریالی ګڼي او له خپل اړخه هم د لوړې مراسم نیول کېدو خبر ورکوي او ور له مخکې له خپل اړخه د ځینو شمالي ولایتونو لپاره والیان معرفي کړي دي. دا په داسې حال کې ده چې د امریکا او طالبانو ترمنځ د یوې هوکړې په اساس په افغانستان کې د تېرې شنبې ورځې را په دې خوا د تاوتریخوالي کمولو اونۍ پیل شوې ده او همدارنګه ټاکل شوی ده چې په راتلونکي شنبه د فبروري پر 9 په دوحه کې د امریکا او طالب اسادو ترمنځ د افغان جګړې د پای ته رسولو په هدف د سولې تړون لاسلیک شي.